یو نظم درته وایم چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه بحر د پیزار زای سره چا خپل قصه وکړه زما په غوږ راغله هوا خپل قصه وکړه زغله پاتې نشم جمعه خپل قصه وکړه مولا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جوما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونکړې په چا پسې کنځلې نو ته ګوره نوستاخ خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا ریښتیا غږېږي که څوک پې خفه کېږي او که څوک پې خوشحالېږي زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرحې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په حال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرود پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېروما راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي او رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي د پېښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې خلک ځناور دي چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتي څه مخو که د چتي څه وزر دي دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زما نه په رښتیا مرور دي او نوي یو څو شعرونه درته نوي ویم او په دې باندې بس کوم فرمایشونه ډېر دي پښتانه لر زنده باد پښتانه بر زنده باد د باچا خان د مخه ټول اشنغر زنده باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړ لمر زنده باد د چا خایر زنده باد د چا نظر زنده باد یبنو ګله یاره ستا مازیګر زنده باد او شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده باد دا وطن چا آزاد که نه یو خبر زنده باد قربانۍ ما ورکړي او دی تش په سر زنده باد زما هم سوراقي باندې خو هندوان دي یا په جینې باندې پیریان دي خو هندوان دي زما هم سوراقي باندې خو هندوان دي یا په جینې باندې پیریان دي خو هندوان دي او د پردو زړونو نه څه حیا اخلي د پردو زړونو نه څه حیا اخلي یخل بیا هم په مونګران دي خو هندوان دي یا په جینې باندې پیریان دي خو هندوان دي ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې دوی هم بالکل ستا په شان دي خو هندوان دي یا په جینې باندې پیریان دي خو هندوان دي او دا یاران دي ماران دي دا به یې وخوري دا یاران دي ماران دي دا به یې وخوري او د منیر سره روان دي خو هندوان دي په جینې باندې پیریان دي خو هندوان دي بس دی ها بس د بټاګرام د خلکو مننه دوره مینه مونږ بلا وګرځېدو ټول پښتانه مینه کوي خو د بټاګرام د خلکو مینه د هغې نه ډېره جدا ده نو الله دې راته تاسو دغسې مینه ناک لري
الله امر ته دغه ژوند دی لري او دغه دوا شعر به درته ویم او بیا به بس کما زدا نشانه ش شیرونه به نشیلی کما ندی په ګټ کې یم او ندی په لوګي کې یم د بیبی سوال می قبول شوه یم به تاج بادشاہ د زمرد غمه یم پروت په میخه کې کې یم لا تر اوسه د زړه نه وته نه یم ما ته وسم ستا په سترګو کې ځان ښکاری د شراب او د نشې کمال ته ګورا ازمری به در دم کې دړان ښکاری